تازه خبر شیخ خبت الله خونزاده لدروی ناراض وزیرانو سره وکتل. د شیخ خبت الله مهمه لیدنه ذبیح الله مجاهد تازه څه ویلي اولی د دې خبر په اړه له خپلې کسپانې پوسټ لري کړی. بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د اسلامي امارت ویان د یک شنبې په ورځ ویل چې د دوی مشر د ملا یعقوب مجاهد او سراج الدین حقانی په ګډون له لوړپوړو امنیتي چارواکو سره لیدلی دي. ذبیح الله مجاهد وروسته له هغې له دغو چارواکو سره د شیخ خبت الله خونزاده د لیدنې خبر له خپلې اکس پاڼې بیرته لرې کړ چې د دوی د مشر پر تګلارو تل نیوکې کوي. ذبیح الله مجاهد د دې پوست د بیرته لرې کولو په اړه څه نه دي ویلي. د اسلامي امارت ویاند وایي شیخ خبت الله په کندهار کې د کورنیو چارو له وزیر سراج الدین حقانی، دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد او د استخباراتو له مشر عبدالحق وسیق سره کتلی دي. په دې ناسته کې د امنیتي ادارو مسؤلانو خپل پرمختګونه او فعالیتونه رهبری ته وړاندې کړل. د اسلامي امارت د عمومي تګلارې د پلي کولو پر سر د داخلي اختلافاتو په اړه د ګڼو راپورونو د خپرېدو له امله د اسلامي امارت د مشر خبرې او ناستې د څارونکو او رسنیو تر ذربین لاندې دي. د اسلامي امارت د جګپوړو چارواکو په منځ کې حقانی او ملا یعقوب مجاهد په څو برخو کې د خپل حکومت د پالیسیو په اړه له نیوکو ډکې څرګندونې کړې دي. ملا یعقوب مجاهد په کابل کې د طالبانو غړو ته ویلي وو چې د هیچا امر په پټو سترګو ونه مني. هغه مخکې ویلي وو چې غرور او تکبر دې له منځه یوسي او د خلکو مشروع غوښتنو ته دې غوږ ونیسي. سراج الدین حقانی د طالبانو د واک انحصار په اړه شکایت کړی وو او ویلي وو چې دا ډول چلند د منلو وړ نه دی. د افغانستان د کورنیو چارو وزیر همدارنګه په افغانستان کې د دوی د واکمنۍ د دویمې کلیزې په مناسبت په جوړه شویو مراسمو کې ومنله چې د طالبانو د مشرانو ترمنځ د ستونزو د حل د څرنګوالي په اړه د نظر اختلاف په ډېرېدو دی. خو سراج الدین حقانی له ځنډ پرته ټینګار وکړ چې د ټولو ګډ هدف یو باثبات او متحد افغانستان دی. د بروکینګ څیړنیز انستیتیوت په یو راپور کې ویلي چې د اسلامي امارت د مشرانو ترمنځ د تګلارو پر سر ژور اختلافات شته دي. په دې مطلب کې ویل شوي چې د اسلامي امارت مشر شیخ خبت الله اخونزاده سخت او نه پخلا کېدونکی دی او ملا یعقوب مجاهد یو عمل کوونکی انتخاب دی چې له هغه سره کار کول لویدیځوالو ته اسانه دی. ورته مهال د اسلامي امارت په منځ کې د اختلافاتو له امله چارواکو په دوامداره توګه د طالبانو ترمنځ په یووالي ټینګار کړی دی. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر د یک شنبې په ورځ په کابل کې د امارت له ویاندویانو او پلویانو سره په کتنه کې وویل چې اختلافات او د یووالي نشتون د رژیم د کږېدو او پرزیدو لامل کېدای شي.